لکه پکانو پشاندو چې منظره کوي څوک چې دینی می بوګره کوي په بوګری کې نشته ګټه یو خو باغ چې کوي پټه او ورته بغت کولی نشي که زیاتی کوي څوک چې دینی می بوګره کوي تخم دو سر په بوګر مار دی یو روټر د ټیټر کار دی دم په ذمه د بوګر مار دی نیک ورسه یو خاوره مني حساب به بیا کوي څوک چې دینی می بوګره کوي چې کله وکړي غنم بیا په پولي وشیندي شړشم بیا مالک نیم کې ورسه سم بیا ښځه مکار یې پکې پیړه ولا نری کوي څوک چې دینی می بوګره کوي دروغ یم که نه هسې بوز بادوما جبرني کوي به بخر او د بوګري میراث په سر او بیګار به کوي سره مازیګر کله چې وږی شي خپل کور د غرمنی کوي څوک چې دینی می بوګره کوي پردی په چا نه خفه کېږي په ما او تا نه خفه کېږي نیک په همسایا نه خفه کېږي چې کارې پیښ شي ورته بیا بچی بچی کوي او څوک چې دینی می بوګره کوي لږه دیړي نه ورکوي خوارله لږه دیړي نه ورکوي خوارله خپل همسایا او بوګر مارله کله چې لاړ شي د نیک کارله ورله په دولس بجې ګوره سختي چی کوي څوک چې دینی می بوګره کوي که نوابان دي که خانان دي ټول د غریبو دشمنان دي پټ په نستوڼو کې ماران دي هغه پټی به درکوي چې کم شلخی کوي څوک چې دینی می بوګره کوي د نیک نخوار کېناستی نه شي هسې تې اوزګار کېناستی نه شي تې بوګرمار کېناستی نه شي چې باران وشي پې د خپل پټي لختی کوي څوک چې دینی می بوګره کوي یو تن غریب دی او بل خان دی افسوس افسوس ارمان ارمان دی عجیبه کار د پاک خان دی بچی بسته یو ټوله ورځ به کار پردی کوي څوک چې دینی می بوګره کوي یو تن غریب دی او بل خان دی افسوس افسوس ارمان ارمان دی عجیبه کار د پاک خان دی بچی بسته یو ټوله ورځ به کار پردی کوي او څوک چې دینی می بوګره کوي پکې ولاړ چې شلطالان وي چې رسېدلي تر اسمان وي د بوګرمار پکې تاوان وي په دوی قسمت غنم جوار د باغ پټی کوي څوک چې دینی می بوګره کوي او مرګرو ډېره یمه بې وسه وایم چې پوزه ته کم غوسه او زما مرشیر د دې ولسه بدې مې شي چې کم سړی نیک ته لیلی کوي څوک چې دینی می بوګره کوي